بسم الله الرحمن الرحيم راجو وورد پروگرام تا او نن موږ تاسو پرنټر نو وخت خو نه دی کنه پرنټ سټینګ ام ویلیو جو مخته کار کې کو فاس کله فایل دې سیو کو بیا راغلی ته شیر ته غواړی دا شیر کې نت ورک دی جوړ دی یا په انټرنیټ باندې شیر کې په دې کې ولله شیر وذ پیپل چې کوم دا لو ون ډرایو دی کولای شي سیو ټو کلاود ون ډرایو نه بیا چاته اجازه ورکوي څوک دې وګوري څوک دې ونه ګوري دا تاسو ته سیو کې دې باندې کیسه کړی کنه چې په انټرنیټ کې میموري چې تا په کرایه باندې نیولې وي دغه نه بیا څوک کوم فایل ته لاسرسی ولري څوک ورته ونه لري خو هغه فعلا موږ ورته نشو استعمالولی ایمیل کې ولیږه اټیچمنټ موږ تاسو استعمال کړی وو کنه اټیچمنټ په شکل لا فایل ایمیل سره ولیږه خود دغه ځای نه چې کله ته لیږي اوټلوک کې به دې سیټنګ کړی تاسو مې په ورډ پیډ کې مې لیږو په پینټ کې مې درته ویلیو او دغه دی افیس چې څومره پروګرامونه دي ټولو کې په همدې ډول همدغه طریقه ده تاسو باید د اوټلوک کې خپل ایمیل ادرس را خلاص وي سیټنګ هم کړی دغه وروسته بیا تاسو دې ځای لیکل شي موږ تاسو چې لیږو اټیچمنټ هلته دوه اټیچ فایل تا او دغه فایل مې سیو کړی راخلو دې دې ایمیل سره لیږو لینک ولی گدی دی فایل کر لینک پر اس وقت کے لگا شی دا فایل تا کوم انٹرنیٹ کی کوم ویب سائٹ تو اپلوڈ کری بیا صرف لینک کر ولی او پی ڈی ایف تر جوڑ کر لگا ولی گا پی ڈی ایف سنگ تر جوڑی گدم جوڑو ایکسپریس یا بل فائل فارمیٹ دے فارمیٹ کی سیو کا انٹرنیٹ فیکس سہولت کر لری فارمیٹ کی سیو کا ولی گا نور ہم دیر زیاد دی ایکسپورٹ کی نور ہم راضی او سیو اس تو کلاس بھی خدیر دی او پریزنٹ ان لائن لگا تنگ دز تاس تا پریزنٹیشن در کوم درس تا وای لکه سیمینار چیرای کی کوان جدا کا درس آنلاین دی انٹرنیٹ لا رفتے انٹرنیٹ چلری نور خلق دی مگر آنلاین پانتونو نام ستپ نڑائی کی وقت معلوم دب دب وقت کنال تجدہ شروع کی گی تی پا خپل کور کی بس سی سندری تناس تی بس گوشکی مشکی وای چاو اگر تو پیسے میں سے جمع کری زرنیم پاسورد برکڑی گئی ویب سائٹ او داخلے گیا ہو خپل درس آوری گوری بیا امتیان ہم ورکے آنلاین مدارا سسٹم فالاول لپارا باید تلکت نقد هم پرې کړي انټرنیټ هم باید ښه تیز ولري او مایکروسافټ کمپنی څه سروسز دي هغه به هم انسټالوي د هغه نه وروسته بیا کولی شي کنه نشي کولی پوسټ بلاګ مخکې فیسبوک نه و ټویټر نه و انټرنیټ و نو خلکو مخکې بلاګونه استعمالول لکه څنګه چې په فیسبوک کې دغه سیاسي چارو کارپوهانو پیجز جوړ دي یا آی ډي کې فالو بټن فعال کړی کنه لکه اسمت کانی کو گوری ما یو لکو یو تل ویک زرا فالوورز دی کنه هر وخت وی ابل ورز ویډیو م ریکارډ کړي چې بل آی ډی نه لرم دی غرب سید دب سید ګډوډ پوسټونه لکه چې کی کنه هر وخت چی وی چې هغه ز نه یم کړه نیم پوسټ کې سره زوبلیږي دی په خپل شم دی شم نیم کله ورور ده نیم کله مې زکه ویلې ډیر ښه کنځای کی دی ها نو مخکې به دغه چا سیاسي کار چا کار په انټ فیسبوک چې نو بلاگ به استعمال آو دا بلاگ نیچ شی یا دا نن سبا پوست چی خلق کی بیگا که فکر رو کی یا دا سیاسی حالات چی کمه دی کنا دا لکه نیچ از باز کرو دا اشرف غنی نده سی دا عبدالله سی دا عبدالله نده سی اشرف غنی سی دا پی دا پا گرد وردو سر دا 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 رکم دا آغا رکم دا خپلوات دا نا دا خپلوات پیکر رو کی آغا اولی کی واسی پا فیسبوک و ٹویٹر کی پوست کی آب تا دی پا بلاگ کی پوست کرو خلاص فرض کړه تا یو لیکنه کړې ده وایي چې بلاک دی او پوسټ کې ګورل ته مختلف ویب سایټ دي شیئر پوینټ دا ورډ پریس دا ټیلیجن کمیونټی دا ټایپ پیډ دا او بلاګر ډاٹ کام دا ګوګل پلس دا ډیر زیات دي ښه نو په ټول کې د سی او بلاګ جوړی کی تا په نوم باندې لکه پیج جوړیږي او هغه چې کومه دا د فالو بټن لري چا چې فالو کړي هم دا رقم کمنټ به کولای شي خو خولای شي هغه پوسټ هغه نن سبا خلک ډېر نه استعمالېږي ټول فیسبوک او ټویټر ته خبره انسټاګرام ته خبره تللې ده که چا استعمالاو له دې ځای ور پوسټ کولای شي پوسټ بلاګ ایکسپورټ بل پروګرام لپاره سیو کا پی ڈی ایف تر جوړ کا ایکس پی ایس پی ڈی بٹن باندې کلیک کا دغه فایل چې دا یې نه پی ڈی ایف جوړه کې ایکس پی ایس تر جوړه سیریز لري بیا بلته تاسو کولای شي بیا راځم بیا هم کار ته وکوم خو په دې کې د حرکت آپشن اول وایو چینج فایل ټایپ خدا وزو داری کنی کچی دوبل کلک پوکا دو در اونو نسل پاری سیو کا دو در دری لپاری سیو کا او ڈی ٹی پروگرام یا بل دیگر لپاری سیو کا ٹیمپلیٹ تر جوڑ کا یا یہ نوٹ پیڈ لپاری سیو کا یکن تیو گوری ورڈ پیڈ لپاری سیو کا یا کدا یا لکر چیر انٹرنیٹ کی کم ویب سائٹ کے پوسٹ کے پیسٹ کے مثال پوسٹ کے
نو آلتا بطنگی کاری اگر کمی دل تو گورا یا سیریز اندر فایل تاب دی باندی کلک کار سیریز سلار شا سیریز لار دل تو گورای مختلف دیگه نزیاد دی دل تکا مگا تاس چی اکثر استعمالو پی ڈی اف تی اکثر آرو منوگراف دیولی که غاری چی گرد ورد نشی صفوش میری دیم پختو دری که ارکڑی دی عربی که آو غاری چی مخت ورستم لار نشی چاپ کومی پی ڈی اف فارمیٹ کسی ہوگا زیاول دغه سی ور ڈاکومنٹ کی سیو کوم دا غلیکل او نن دی تور کوما خال او ڈاکومنٹس نه ڈسٹرب باندې سیو کو بیا راځم اف 12 بٹن و یا م اف 12 د سیریز شارټ کټ دا زمون دې چې تر جوړو پی ڈی اف پی ڈی اف کې بل ته دوه آپشن در کوي سټانډرډ ک منیمم سایز سټانډرډ مطلب خص کیفیت کی بوي کا کاکسونو باکسونو شې دې کې راخستې او منیمم سایز دا د انلاین لپاره کده کې چې ته د مثال غته دی مثال ایمیل مې مګر دغه سایز به موري کې لکه کمې کاکسونه د کې راختي کیفیت کې د سه لک د صفر کې راش خبره دا د سټانډرډ کې بدلی کول به څومره سایز یې سیوک دا ریکو ستر اخلاصيږي هم ورته د مایکروسافت کمپني د لیکلو پروګرام دا او د اډوب ریډر چې کومه د اډوب کمپني پروګرام د لیکلو د لوستلو یا لیکلو لپاره د دې ډېرې ګټې دي ها یو ګټه خو دا ده چې مخکې مترتو له منوګراف دی ولیک او هغه څنګه کا پی ڈی اف ته وایا کوم فنډ چې ته استعمال کړی کاغه بل کوم چا باندې ست چاپ کړي کې غزر غفر نه پروا نه کوي ډایرکټ نه بدلیږي خو ورډ کې کور وړي کوم فنډ چې تاسو ته انتخاب کړی دا آل تلاری دی کمپیوټر کې فنډ نشته څنګه چې هغه ورو چې ټول ګډوډ وي مونوګراف دی کتاب دی ګډوډ شوی دی او جې تاسو باید چې کوي پی ڈی اف فارمیټ ته بدل کړئ لري اوس ته موږ تاسو په دې کې وایو کلوز یو دا کلوز دبل دا کلوز دغه دوه کې فرق د شارټ کټ کې هم فرق ده دی بټن باندې کې چیرته موږ تاسو کلیک کوو هم د فایل بندیږي د خان په نوم باندې او هم پروګرام بندیږي بیا را خلاصو او که چیرته دی بل کلوز باندې تاسو کلیک کړئ فایل بندیږي پروګرام نه بندیږي ګور پروګرام هم هغه رقم خلاص فایل ته ځو ریسنت ته اوپن تند بیا را خلاص شارټ کټ د دې ال پلس اف 4 د مخکې مت کو دلی او د دې کلوز چې دا هغه دا کنټرول پلس اف 4 پور شو یو به شارټ کټ هم لري کنټرول پلس دبليو بل در اعظم کوم شارټ کټ چې درس دوران کې ترند مطلب ډیر استعمالي کیږي خامخا یې ذکر نو شارټ کټ دی ورډ پروګرام چې کومه دی مالک کلی دی بیخړی دی مایکروسافت کمپنی نه ما یو څوخ مخ کې را ډاونلوډ کی یو ویس مخه صرف دی ورډ پروګرام نو هغه د دې چې دا ټول بټن دی کی هغه وخت نه استعمالي کوم چې ډیر استعمالي کی زی وخت تیر دی درته وایم هم دا خو به تاسو خیز دی بولډ اټالیک انډرلاین او نو ترته کې هم کې چفکاری اکاونټ اکاؤنٹ کی تے سائن ان شے مائیکروسافٹ اکاؤنٹ پا آفس کی ہم دل دے دے نہ مگر تے صرف چیک کو جڑا ایکٹیویٹ دا کنا دا آفس یا دا ورڈ ایکٹیویٹڈ نو میچ شدا اپ ڈیٹ کے کنا ما ڈسیبل کری دی اپ ڈیٹس کا مطلب دے کہ انیبل بٹن ہکاری چیک کرے تا سی انیبل وی ڈسیبل بٹن دے ہکاری چ غیر فعال کی مگر غیر فعال کی مطلب چما اپ ڈیٹ کا ہر وقت انٹرنیٹ کنیکٹ کر دل سر تو دل دے سلو سلو کی گلی وجہ میں چیک کر دی اپ ڈیٹس میں اف کری دی او اپڈیٹس کے لیے دل کو کلک کرے تو چیک کیے او اباؤٹ اپڈیٹس اپڈیٹس بارے کی معلومات در کی مختصر تھی اباؤٹ ورڈ ورڈ بارے کی معلومات در کی فیڈ بیک چھ کما دا دی پروگرام نہ خوشحال ہے تر خفا ہے کنا اج پہ خبر خبر بتاری گڈ ورڈ دا صحیح دا او سرائے کیلے دا کیلے تے کفی کرو کہ واسے لکگا بندی کنا یا رنگ وی کنه موږ یې رنگ وی زیر سره ته کېله شو دا یې ستنه ښه کېله سره او سم دا سجیشن کته پیشنهاد لري می باندې کلیک کا الله به ساين ان وی په اکټیو هغه کې دا اکاونټ کې هغه ساين ان وی دا شر نشي دی ګره مایکروسافت اکاونټ کې به ته ساين ان شل دې ځ خپل میرا درس باندې غنو رسو به څنګه کولای شي سجیشن کول شي آپشنز نه وایو ولې نه وایو پدې آپشنز کې دی ټولو بټنو سټینګ ده نو کې انګلیش باندې نه پوهیږي
اول پروگرام هم خنويز ده دا سټینګ مو فعالوي مي غیر فعالوي ولي ځکه کې چیرته په دې باندې نه پوهېږي دا ما څه شي فعال کړ یا مي غیر فعال کړ د کوم بټن وظیفه وه ده نو څه معلومات ته کېږي دا شي ګډوډ کړ بله ورځ د هغه بټن ته تا ضرورت وي ته ورغلې هغه به څه کوي کار به نه کوي کومې کمپنۍ نه چې رقم سیټنګ راغلی د هغه کار رقم کار به نه کوي په دې کې بېخي ډېر سیټنګ ده د ټولو بټنو سیټنګ شته پکې یو نیم چې ډېر اړین وي مهم وي هغه زه بیا درته وایم کله کله موږ وتاسو چې کله کتابونه متابونه ډیزاین کوو بیا یو نیم ته ضرورت پوهېږي یو نیم آپشن ته هغه انشاءالله بیا وایو چې ډېر ضروري وي نور چې کومه ده بس بیا پکې لګیا اوس انګلیش باندې پوهېږي بس لولو بدلوه لولو بدلوه سیټنګ صحیح ده نو که نه پوهېږي بیا مه بدلوه راځو موږ او تاسې دې نه پس فال خو لکه چې ختم شو ټول اوس موږ او تاسې رنګ ته برابر شو رنګ یې خو پېژنئ جاز اوس بس هغه ته برابر شو فلایټ ته لري کل دې مې انتخاب کړ دا بولډ که مخکې مې ویلی که نه ایټالیا کې کا انډرلاین دي کا انډرلاین به مختلف ډولونه دي که دغو ډولونو کې سټایلونو کې دې خوښ نه شو یا بیخي نه غواړي نن نن باندې تر لرې کېږي او که دغه سټایلونو کې دې خوښ نه شو مور انډرلاینز باندې کلیک کړه او داسې کار به وکړي دغه د انډرلاین دا د ورډ 2003 چې کومه ده د هغه د فرنټ سیکشن د 2019 دغه سیکشن ده ښه دغه بیا سره ویشلي دي ځینې برخې دلته سره ویشلي دي او دې کې بیا دغه دي انډرلاین مختلف سټایلونه دي چې هر یو سټایل د تاسې خوښ خو هغه ورته انتخاب کوي اوکې کوي رنګ یې که بدلوئ رنګ یې بدلولی شي دغه غشي باندې کلیک کړه انډرلاین کلر ته به لاړ شي دې ځای به څنګه کې یا رنګ به ورته انتخاب کوي پس له دې نه سټرایک تھرو پاس نه لاین پر راولی یا بیرته تر لرې کړه فنډ بدل کړئ ډېرې کلو ډېرې کلو چې کومه ده سایز کم کا یا زیات کا دې غټه اسلم سایز زیاتی کی دی وری سره څنګه کی کمی کی خود دې لیست مطابق کمی زیاتی دا بټن مثال کته درې سایز ورکه دې دې له دې ځای نه شیر کوله څنګه طریقہ بک په دې کې کلیک کا درې شو ته ویری کا یو بل طریقہ شارټ کټ دې زده دا شارټ کټ به ته واخې ما کنټرول به ونی سی ادا کنټرول یا را کنټرول او دا قوس نه دا چې یو سایز زیاتی دا څنګه کی یو کموي کنټرول البته فکر د پاس سایز ته ګوره یو دوه درې داسې پسې ونیسه چې سایز یې درته اضافه کړي او بیا د دې سایز کماو پسې ګوره چې هر څومره دا داسې پسې ونیسه بیا ښه او څه کوي څه تاریخ دې تر جوړ کړه دومره غټې څوک نه استعمالوي بس یو څه فیک دا یو نیم سل تمه ورته یو ویډیو پی وجي کې ښکارېدله زر پورې خمار سوی ده کې ښه یو نه پورته هم ځي بیا تب سی ونیسه دیگه نه رسته چې یو ویدی په یو فورت از وره که نه زیگی ستونه بیا بسی گرده که آغاز دی بیا تور بسی خواه آغا بیا معلوم که چی کمزی باندی سٹاف سوی اما تو بیا سعی دا چی دغا باندی سٹاف شده لگ تخنیک تو بجنگا خواه نو سایز تاسی کولا شد چی دل دوز غز زاینا ورطا انتخاب که دینا بغیر دا کیس بدلولای شي مطلب وړو تورو په غټ تورو ډایرکټ لیکل لیکلي دي سنټنس کیس ته والا مطلب ګرامري اصول مطابق راته لیکل چې اول تورې جملې باید په غټ نو ټول په وړو هم دا رقم بل در کې لوور کیس ټول په وړو تورو اپر کیس ټول په غټ تورو کیپیټلایز ایچ ور دا سی یو لغه سټایل ده د هر لغت اول تورې په غټ او بل چې د بده کې ټوګل یا ټاګل کیس د تو ځفې اجرا کی کوم تورې چې په غټو لیکل شي یا په وړو او کوم چې په وړو تور لیکل شي دا څنګه کا دې شارټ کټ هم ستا شیفټ به ونی سي اف 3 بټن اف 3 البته په خپل اف 3 پر لیکل دي نه تاسو یې اف 3 بټن وایې کا اف 3 نو شیفټ به ونی سي اف 3 بټن دې کې درې سټایل نه دیو سنټنس ته بل اپر کیس ته بل لوور کیس ته بس خو دا کې دوه اضافه دي او دا څومره سټایل دي چې ورکړی ده که په یو وارې تر ختمه یې کلیر فارمیټنګ اوتن چې انډو انډو بټن هم شته ښه لیکلو رنګ که دغو رنګونو کې دې خوښ نه شي لاړ به شي بیا او مور کلرس په دې کې دلته چېرته کلیک کړه یې دلته وګوره سټنډرډ کلر دلته چېرته کلیک کړه دا موجوده رنګ ده دا پاسو سنای رنګ ده کرنټ نیو او کرنټ کرنټ موجوده او هغه څنګه ده نیو او سنای پاس دا پاس سیکنډ اوس نه رنګ دغه د فخ نه شراش دل د چیرته کلیک کو ته یو رنګ ته انتخاب کړن ای پی کی کوم زیاته کا او کی کا دغه د وایخست
بدی کی به بس چلم تاسو کولای شئ راشه د ګریډینټ دا د دې مثال مختلف چلنه دی د لیکلو ته ګور مثال مو ته انتخاب کړ دا د تاسو ګور لکه دې طرف نه چې بجلی ورونه کړی او ګروپ شې دل ګولی هغه طرف ته تیار ده او رازو دلتا هایلایټر ته مهم نقطه چې کنه کو چپټر کتاب د سره په ورډ کې مهم نقطه کنه کو ورډ پر کې مو ویلی صرف رنگ ته انتخاب کا نور چې کومه دا هغه مارکر پر رقم انتخاب صرف کا بلته کې تر لری کا ټول ورته انتخاب کا او لږه راشه سوت وا نو کلر او افغانستان میں اولی کا بولڈ نیم کا سائز نیم زیاد کا غورم جدی تو یک ڈیزائن سٹائل ورکم نورا بشی دی اید تیار سٹائل نا دیکھا فرض کم آد آگا انتخاب کا رنگ خود تاسی پوری آدھا لیکھا برتیم رنگیم بدلوالا شید اولی کلوم صحیح تم جم دا غاسی صحیح دا بیا په دې کې تاسو کولای شئ اوټلاین دا ګیر چاپیره رنګ څه ده دا شین رنګ چې ښکاري فعلاً شین غوندې که څه رقم ده که هغه سوری ده سوری ده هغه ښه دې نه ګوره دا سور رنګ ما ورته انتخاب کړه اوټلاین اوټلاین نه بغیر تاسو کولای شئ دغه اوټلاین کې د دې اوټلاین بیخي نه غواړو یا نور رنګونه یا سټایل ویټ بلوالی کم کړه زیات کړه څومره چې ښه ښکاري ښه هغه به تاسو ورته انتخاب کړئ پس له دې نه به تاسو داسې کار وکړئ سٹائل به ورته بدل کړئ ڈاٹڈ کا بلی اسٹائل چہاری اسٹائل دیتا سی خواہ اگر سنگ کی اٹھ انتخاب کی لو دینا پس چلے بل شکی پات نہ شروع دو شیر سو رہے سو رہے دی کم طرف تولے رہی اگر اشن سو رہے ہو کرنا رنگ ہوتا انتخاب اس میں ہوتا کمپانی نے سٹنگ کو بدے کی بھی حقت طرف تے کوار حقت نو چې کوم سټایل د تاسې خوښ شي د سوري هغه ورته انتخاب کړئ له دې نه بغیر انعکاس وکړي که نه لکه اوبو ته سړی څه ودرېږي لرې وي نږدې وي لږ وي ډېر وي ورسره ورسره په دې کې ګلو ځلا وکړي که نه سور رنګ کې کوم رنګ کې ډېر لیکنه به تاسې لیدلې وي که نه داسې یو ډیزاین سټایل لري همدغه رقم په دې کې چې کوم دا بیا بل دا نمبر سټایلز فرض کا عدد دې لیکلی نامی ولیک دغه سایز هم لږ زیاتونه چې تاسو لږ خدای ته وښکار یا سټایل هم تاسو کولای شئ چې دته ورکې یو دغه سټایل چې اوس راځه مدې ته ورته چې داسې کار وکړه نمبر سټایل ته ځه هلته تاسو ته ګورئ عددونه د ښه تغیر کې راځي که نه پکې راځي څه به دا ورته انتخاب کړو په دې کې فکر ده صفر وړکی څه وار یا لږ پورته ده درې دېرش لږ کته ده څلور ته وګورئ دوه ته وګورئ صفر ته وګورئ او دغه سټایل یې څنګه کوي په اپلای که داسې که چېرته هم کول له دې ځایه ترسره کېږي دا سټایل دلته ده په دې کې لیګیچر سټایل لیګیچر سټایل چې کومه ده دا په لوستلو کې وایي چې اسانې راولي څنګه اسانې راولي فرض کړئ دغه پیراګراف ما انتخاب کړه زه به لږ داسې د زومینګ را زیات کړم چې تاسو ته لږ نږدې نه وښکاري او بیا راځم ورته وایم چې لیګیچر سټایل یو په انتخاب کړه فرض کړئ ما ورته انتخاب کړه دغه یا دا یې دا وایي چې په لوستلو کې اسانې روي لکه سټایل تقریبا یو رقم ویلی کېږي هغه څه ورته وایي چې په انګلیش کې مانه نوم غلط پښتو کې هغه ورته وایي هغه چې په یو له خولې نه راوځي څپه نو دا تقریبا دوه څپې ویلی کېږي دا کلیک که نه صرف سي کې دوه یو غږ باسي په دې کې بل مثال چینج سي اچ د چی غږ باسي کنه چې هر څه ځتي ورته وایي نور تاسو پسې وګورئ او په دې کې آخرنی اپشن چې کومه ده هغه ده سټایلستیک سیټس دا په هر یو فانټ باندې صحیح کار نه کوي دې ګوره سم نه ښکاري مثال ما په اپلای نه پکې ښکاري فانټ به بدل کړي زه ته دغه د کامیک سینس ام ایس دا ښکته به وګورئ سي کې راځي دته ښه سي او کې دې ته مې فکر دوست دا ډبلیو ته دې ټي ته دا کاغو هغه شول دا اے ته وګورئ سمارٹ آرٹ ڈی ڈبلیو دا سٹائل کې تاسو د کلچر ته لیکل کول په هر فرنٹ باندې کار نه کیده وسنګ کوي نه دې ځای دورته بدلاوي
دیکھو دا انتخاب د کولای شتا سی ورتا بل انتخاب کوي بل ورته انتخاب کوي چې هاري خواندر کاو هغه څنګه کوي ورتا انتخاب کوي دا ګور بیٹول په غټ تور همش استو ګورې به غټ لیکلې اې هم غټ ده دا تاسو لیدې ځای کولای شي لدینه بغیر په دې کې کته شپات نه شو راځو دلته هیڅ دوه هم چې طریقه لري کنه مخکیم کار پکړای نه غل پر بتاس چې یو کې هم چې ولي کډو چې لیکي سبسکرایب بٹن به فعال کې دوه لیکي او بیرته د غیر فعال کې او لیکي کتوان لیکو ته شی باندې ایکس وغیرہ باندې ته حل کوي نه د لیکل پروګرام د حل کولو لپاره مې موږ ته شیرزو ایکسل ته تم چې ایکس باندې توان لیکا دوه درې چار شي د لیکل هغه پولی کې بیرته غیر فعال کې بیا څنګه شول عادي لیکل شروع شو دو فونٹ سیکشن اس راز دم گوتا سے کٹ کاپی پیسٹ دا غلی کل چی او سٹائل ما ورکر انتخاب نکرل کر بانی خو پیگر بیزی ایلاری کا آو چی روی سا بیزی دے فرس کر آورا دل دے چی کا پیسٹ کا کاپی انتخاب وکا دینی ام نقل واخلا دل دے پیسٹ کا سنگی پیسٹ کا دی غش بانی کلک کئی هما غره کمی پیست کوم چې کوم ځای نه دی وړي دویم بولډ اټالیک انډرلاین پرې د نور ټول تر لري کسا سټایل دریم عکس په شکل پیست دی به نو تاسو کلیک یې عکس ا دې نه پس کته بل ا دې کلو په سټایل کې راړ د کاغول تی چې ور را خلاص کې ولیکل یو لسې سایز او کلیبری فونټ لدينا مخکې چې پی سپیشل ته لاړ شم فارمیټ پرنټر کار کوي برش ده که نه دلته ما دې لیکلو ته یو سټایل ورکړی غواړم چې دې باندې ما ډېره خواري وکړه دلته که نه زه غواړم چې دا سټایل په دغه عادت باندې هم اپلای کړم یا په نورو لیکلو یې هم نو په دې کې به کلیک کړي برش باندې به کلیک کړي برش چې څه رقم بالټي کې ښکته کړي هماغه رقم رنګ کړي اس تاسی ہوتا گو رہے صرف لیکل ہوتا انتخاب کا غواری چی دغا سٹائل پا دوبا لیکل آپ لائے کی دیکھی با کلک کی برش بانے با کلک کی کم لیکل چی تو ہوتا انتخاب کی اٹھول دغا سٹائل دا رہے غواری چی دغا سٹائل دا عدی لیکلو پا دی لیکلو آپ لائے کی دې کې به کلیک کړي چې په هر باندې اپلای کړي اول چې کوم سټایل ته ورکړي هغه کې به کلیک کړي فارمیټ پرنټر دغه برش ته دغه سټایل ورکړي اوس چې کوم لیکل ته انتخاب ہے ته دغه سټایل ته وړي څه سو دا زموږ وړ وړ مطلب چې یو سټایل جوړ کړي به په اسانۍ ته کولای شي چې بیرته په خپل لیکلو هغه باندې اپلای کړي بل چې دا په دې کې کلیپ بورډ دا ډایلاګ باکس لانچر باندې تاسو کلیک کړئ څه چې ته یو ځل انتخاب کې کاپی کې دغه ځای ته یو لینک راځي کټه چې ده دا د فرض کې انتخاب کو کاپی دی کا دلته یو لینک راځي پورته لاړې دا د انتخاب کو کاپی دی کا یو لینک راځي هغه ریکل چې ته ډیر استعمال ہے کاپی پیسٹ کا هغه په دې ډول کا بیا کته لاړې چې نه دی ته ضرورت یو پاس نکل ته ضرورت نشته چې بیا ته ورځي او بیا راک انتخابه کاپی کل ته پیسٹ کړی باندې کلیک کسر په دې بل کلیک او په دې بل کلیک په دې بل کلیک درته په هغه کلیک حتی کولای شي چې ایکسل پاور پوینټ هم وسه کلیپ بورډ دا کنه کلیپ بورډ بیا را خلاص افغانستان خو هغه سټایل چې دلته په دې ډول لګه دا غالي دا لیکل پروګرام نه هغه کوم نه کې لیکل په یو جری کې د سپسر روان دی لکه ورډ پیډ هغه کې به تو نوٹ پیډ کې بیا دې باندې کار کوو مختص دا ولې د سیدی او څنګه به سم لیک خود مر ډیر لیکل خلک په ایکسل کې نه کوي په یو دا په ټول پروګرامونو کې یو رقم دا کنټرول پیسټ کې پیسټ آل ک کلیئر کې دا لیست د کلیپ بورډ دا څنګه کا کلیئر خلاص وخت اوس راځم ګټ تاسو پی سپیشل د مخکې مو ویلې هم هغه رقم ده کنټرول پلس ا ډیلیټ او دلته مې فرض کلک څه لیکل وکړه
control plus A C copy me mukha sahi ra ye bal word rakhla som control plus N dwara rakhla asti ara mera copy kari di dal te ra wada kho pe special la re ra ne chhinas ta ki humara ji mukha ta se word pad ki wali ukha paste kum da microsoft document word object pe shakal ra wada dekhi mens ke takrik na shikawale ji tagrat ki wake picture ham shtab ki di picture bada wali ra wada agada notepad likal pastal kera wala gurdi ki likal ta kawalish ya tur tawai chip special talasha the word pad likal pastal kera wala html de internet ki chukum likal ki aksar de format ki unformatted unicode jin nor ham stab ki ya ya icon bhi shakal dal kera wala dabur ta intikhab ki okay bhi pe me jitab click pe file ki tarah khlasi ki bada program ki ya aur tawai chis karwa ka paste link ka kana I click on the paste link. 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 Set default paste. The paste button is dagada. Control plus visa testing equalashi, paste equalashi. Default paste chada thal daga button. Da walinai. Kawali chena da de nevi, how of the picture bracam paste ki. The sitting mata sitting, the button sitting bukum daikada, option okada. Profile key coverage will be there. Was set default paste options. Delta Q goes the paste option. If you come back, the Paydaika, Agachida, Agaption about the tool to be the picture of the Intihak. Faxer or Tim Gautasi, Serakam to Chirto de Kelmi, Pumara de Valleguard, Bubalzaikim. Le Diroje, by Tash Dauta Badelnak. Kabiam Chirto the Varakam Zarot to picture the Kalakala. Kawashi Tasa de Sikaro Kildez, elect this the Cliff Walker. The picture para kamal the paste aw po paragraph section ki inshallah kajwandu bada raskar ko internet ki huma video kara us ve paida kol wagara khad no pan shambe purat koshish ko de do roz bajota imtihan ya de na kalag makhtasam yoz bakhad le de qazai mazayut okay